أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ننزبنغا lecture number 46 دي the 10 classmates the فارا ننبنغا پا exercise 5.3 کے question number 3 solve کو question number 3 کے تاسولا union set در کڑے A set در کڑے B set در کڑے او د دې لپاره وین ډایګرام زه راښکودل دي اے ایک کمپلیمنٹ د پاره بی کمپلیمنٹ د پاره او دغه شان دا دوا ډیمارګن لاز دي د دې لپاره هم وین ډایګرامز راښکودل دي په وین ډایګرامز کې د یونیورسل سیټ د پاره به تاسو ریکټینګل اخلئ او پاغه ریکټینګل کې د نن بیا تاسو اے سیټ او بی سیټ دا به اخلي اول مونږه اے کمپلیمنٹ د پارا وین ډایګرام جوړو نو تاسو به یو ریکټینګل واخلي دا ریکټینګل به مونږ ته یونیورسل سیټ ظاهري او دوا سرکلز یو به اے سیټ ظاهري بل به بی سیټ ظاهري پرون مونږه پا لیکچر نمبر 45 کے ویلیو مکمل طریقہ منگا دا وین ڈائیگرامز ڈرا کولو ویلیو بیا ہم دا سنس وضاحت تا استکوما چے اول بتا سو اے او بی سیٹس دا دے ایلیمنٹس ہو لکھئی دا ٹولو نا اول پا اے او بی کی چے کم ایلیمنٹس کامن دی ہاگا پا دے کامن ایریا کی ہو لکھئی نو کامن ایلیمنٹس کا تاسو پا اے او بی کی اگو رہی نو 3 او 4 3 4 پا دوانو کی کامن دے نو پا دے کی بتاسو 3 اینڈ 4 ولی کئی بیا دا 3 4 نا علاوہ پا اے کی نور ایلیمنٹس پا اے کی دا 3 4 نا علاوہ 1 2 ہم دی نو دا با دا اے پا دے باقی حصہ کی ولی کئی پا بی کی دا 3 4 نا علاوہ 5 دے نو دا با دا بی سیٹ پا دے باقی حصہ کی دا غا ایلیمنٹ سولی کئی اس زمان سرا پا دے کے 1 2 3 4 5 دا ایلیمنٹ زمان سرا لکھلے شوی دی پا یونیورسل سیٹ کی دن ندی نو مطلب دا دا یونیورسل سیٹ ایلیمنٹس ہم دی خود دے نا علاوہ پا یونیورسل سیٹ کے کا نور ایلیمنٹ سی 1 2 3 4 5 6 7 زمان سرا پا یونیورسل سیٹ کے ہمشتا نو اولنے سٹیپ بستا سو دائی چی تاسو ایلیمنٹس پا مناسب طریقہ ولی کئی چی کامن ایلیمنٹس دا اے و دا بی سیٹ پا کامن ایریا کی ولی کئی باقی دا اے ایلیمنٹس چی دا کامن نیلا وکم دی آغا دا اے سیٹ پا دی ہی سکی او دا غشان دا بی آغا پا دی ہی سکی ولی کئی د دې اے او بی ایلیمنٹس چې تاسو ولیکل د دې نه علاوه که نور ایلیمنٹس په یونیورسل سیټ کې پاتې وي نو هغه د یونیورسل سیټ په دې حصه کې ولیکي اوس تاسو ته اے کمپلیمنٹ د دې لپاره وین ډایګرام جوړول دي چې زموږ سره آنسر به څه جوړیږي نو آنسر موږ په شیډډ ایریا سره ظاهرو د یونیورسل سیټ نه دا اے والا ایلیمنٹس مونگا لے رکھو اے کمپلیمنٹ زمانگ سا برابری یو ڈیفرنس اے دا یونیورسل سیٹ نا چھ اے سیٹ مونگا لے رکھو کم سا چھ پاتی شو دا یونیورسل سیٹ آغا زمانگ سا اے کمپلیمنٹ تے نو کمونگا تے دا دا اے والا سیٹ مکمل لے رکھو نو دا دینا باہر چھ سا پاتی دی دا با زمانگ سرا اے کمپلیمنٹ تے نو دا سی لائنز پا دے کے راک آگئی دا اے نا علاوہ چی نورا سمر ایریا دا پاگئی کے تاسو لائنز راک آگئی کاغا دا بی سیٹ ایریا دا و کاغا دا یونیورسل سیٹ ایریا دا خود دا اے نا علاوہ نو دا زمان سا دا اے کمپلیمنٹ دا پارا آنسر شو چی دا ایلیمنٹس پا کی ندی شامل او دا دین علاوہ باہر چی دی آغا زمان سرا شامل لی کتا سر دی جواب لکھئی نو اے کمپلیمنٹ کی زمان سا 5 6 7
5, 6 and 7 दा जवाब दे दे जोड़ शदे ए कंप्लीमेंट द्वे मुंगता बी कंप्लीमेंट मालूम होली द ए सेट शो द बी शो द यूनिवर्सल सेट दे कॉमन एरिया की 3 and 4 वोली कई और पर ए के वर्सरा 1, 2 पर बी की 5 और पर यूनिवर्सल सेट के बाकी 6, 7 पाती री दाहुम वोली कई बी कंप्लीमेंट मतलब यू डिफरेंस बी यूनिवर्सल सेट ना द बी एलिमेंट्स मुकम्मल लरी कई नोदा द बी सेट सर्कल द दिन बाहर बमुंगा लाइंस रखा गुच र दिन बाहर कम एरिया द हागा जमुंग सप आंसर के शामिल ला आउ द बी द एलिमेंट्स द जमुंग सप आंसर की नदी शामिल नोदा सिबा लाइंस रखा गई ची द बी द पारा ची मुंग कम सर्कल लाख कले ची द दिन बाहर लाइन जी शेड वर्क है द जमंग सा द बी कंप्लीमेंट द पारा वेन डायग्राम जोड़ शो पदी की द यूनिवर्सल नोर एलिमेंट्स द 3, 4, 5 ना इलावा چی نور کم ایلیمنٹس دی آغا دمانگ سا پا آنسر کی شامل دی نو 1, 2, 6 and 7 دا بی کمپلیمنٹ زمانگ سا برابر شو 1, 2, 6 and 7 دا بی کمپلیمنٹ شو خوز دا ڈی مارگن لاز ہم تا سولا در کڑی دی آو دا ہم ثابت ول دی دغه نه زه دلته دا ډایګرام جوړوم چې ایلیمنټس مونږه په دغه طریقه باندې ولیکلی شو دوه سرکلس یو به اے سیټ ظاهروي بل به بی ریکټینګل به زموږ سره یونیورسل سیټ ظاهروي په دې حصه کې 3, 4 دلته 1, 2 دې کې 5 او 6, 7 هم په یونیورسل سیټ کې شامل دي اوس به هغه حصه مونږه هم خړه کو که په دې کې مونږه دا اولنۍ لا د ډی مورګن لا اے یونین بی هول کمپلیمنٹ از ایکول ٹو اے کمپلیمنٹ انٹرسیکشن بی کمپلیمنٹ A union B whole complement is equal to A complement intersection B complement. The dira parabahum munga rectangle jodko padekaba dwa circles yoba A set. بل به بی سیټ ظاهره ای ریکټینګل به زموږ سره یونیورسل سیټ ظاهره په کامن ایریا کې تاسو 3, 4 ولیکئ په اے کې ورسره 1, 2 او په بی کې ورسره 5 او په یونیورسل سیټ کې ورسره 6, 7 هم شامل دي اوس د دې دپاره چې مونږه اے یونین بی هول کمپلیمنٹ مطلب دا چې اے یونین بی دا د یونیورسل سیټ نه سبټریک کول دي نو اے یونین بی زمونږ سره دا حصہ جوړیږي د دین بهر دا کم لائن چې ما هایلایټ کو د دین بهر چې کومه حصہ دا زمونږ سره د اے یونین بی هول کمپلیمنٹ جوړیږي مطلب دا چې اے او بی د دوانو یونین مونږ واخلو نو هغه خدا سټونه شو د دوانه
خودلته هول کمپلیمنت ده مطلب دا چې دا دوانه سیټونه د دی یونیورسل سیټ نه لری کوي نو چې دا سیټونه تلری شونه باقی زمون سره دا بهر حصہ پاتې کیږي نو دا اے یونین بی آنسر زمانگ سا سیکس او سیون پاتی شو اے یونین بی ہول کمپلیمنٹ دا سیکس اینڈ سیون دا آنسر شو اس گورو چی داغا رائٹ ہینڈ سائیڈ نا اے کمپلیمنٹ انٹرسیکشن بی کمپلیمنٹ اے کمپلیمنٹ مطلب سنگ چی مخ کی منگا کوئسچن کی دا وہ کہو دا دی چې دا اینا بهر لائنز را کا گئی چې اے سیٹ بانی نئی او دا اینا بهر کا آغا دا یونیورسل سیٹ حصہ دا و کا آغا دا بی سیٹ حصہ دا و پا دا آغا کی لائنز را کا گئی نو دا زمان سا اے کمپلیمنٹ شو بیا دا بی کمپلیمنٹ دا پارا زو ورٹیکل لائنز را کا گم چې دا بی نا بهر نو کا آغا هر زیده د اے والا حصہ دا او کاغا دا یونیورسل سیٹ دا خوچی دا بی نا بی کمپلیمنٹ مطلب دا بی نا بہر نا دا شان دلتا اس پدی کی کتا سو گو رہی نو پدی کی ہوریزنٹل ورٹیکل لائنز منگرخ کو دو یو سائیڈ لائنز ہوریزنٹل لائنز منگ دا اے کمپلیمنٹ دا پارا او ورٹیکل لائنز دا بی کمپلیمنٹ دا پارا منگا رخ کو دو دا دی دوانو پننس کی زمان سے انٹرسیکشن دے نو انٹرسیکشن مطلب دا چی پاگی کی دا ہوریزنٹل لائنز می ورٹیکل لائنز می یو بلی انٹرسیکٹ کرے نو دا سی لائنز چی آغا دا دوان سائیڈونی نو آغا زمان سرا دا اے بی نا بہر چکم ایریا دا دا یونیورسل سیٹ نو پاگے کی زمان سا سیکس او سیون دی سیکس او سیون دا سی ایلیمنٹس دی چی پا دی ایریا بانے زمان سا ہوریزنٹل ورٹیکل دوانا ترپونونا لائنز موجود دی مطلب انٹرسیکشن موجود دی نو دا دی انسر ہم زمان سا را سیکس سیون شو کدا اے دا تا سو گو رہی نو پا دے اے بانے دلتا صرف ورٹیکل لائنز دی دا بی دا حصہ کو گو رہی پا دے بانے صرف ہوریزنٹل لائنز دی او پا دے کامن اے گیا پکی دا یو طرف لائن ہم نشتا نو دغ زمان سرا پا انسر کی ندی شامل دا انٹرسیکشن پا صورت کے با زمان سرا حاغ جواب منگا اخلو چی پا دے بانے دا دوانت سائیڈ نا لائنز رخ کلے شوی انٹرسیکشن اے کڑی انٹرسیکشن مطلب چې د یو طرف بل طرف لائنز په یو بل ورشي دا ته موږ انټرسیکشن وایو نو دا 6 او 7 داسې الیمنټس دي چې په دې باندې د دوه سایډونو نه لائنز موجود دي نو دا زموږ سره 6 7 دا انسر شو دا هم 6 7 د دې الیمنټ شو په سیټ کې پدې کې بیا دا دوی ملا در کڑی اے انٹرسیکشن بی ہول کمپلیمنٹ دا وس روکو دا ڈی مورگن لاز دی ندیر پارا با هم یو ریکٹینگل او پا ریکٹینگل کے دو سرکلز یو با اے سیٹ ظاہر ہے بل با بی سیٹ ظاہر ہے دا کامن ایریا کی تری فور پا دیکھے ون ٹو دیکھے فائف دیکھے سکس اینڈ سیون
اس دویم لا د ڈی مورگن دا دے انٹر سیکشن بی ہول کمپلیمنٹ اے انٹر سیکشن بی ہول کمپلیمنٹ او دا برابر ثابت ول دی دا اے کمپلیمنٹ یونین بی کمپلیمنٹ A intersection B whole complement. The day matlab dade, chi da universal set na. Taasu da A au B kam common area chi da, da ghe elements te leri kai. A intersection B matlab chi A au B ki kam common elements te. No haga chi whole complement te deno complement matlab da chi da universal set na da ga subtract kawul di, manfi kawul di. نو دا زمون سره دا 3 4 چې په کلی کله شوه دا د ا او د ب ان دغه د انټر سیکشن دی نو دا کامن الیمنټس چې تل لري شي د یونیورسل سیټ نه باقی چې په یونیورسل کې کم پاتې شي دغه به زمون سان سری نو د دې 3 4 نه علاوه په نور ایریا کې به مونږه لاینز راکاګو صرف دغه کامن ایریا به مونږه پاتې کو دا اے او دا بی دا انٹرسیکشن دے مطلب کامن ایریا دا نو دا دے کامن ایریا نا علاوہ چی نور سمر ایریا دا پا یونیورسل سیٹ کے پاگی کی منگا لائنز راخ کو دا مطلب دا غزمان سر پا انسر کے شامل دی نو کدا دے انسر تاسو لکے نو 1, 2, 5, 6, 7 دا زمون سا اے انٹر سیکشن بی ہول کمپلیمنٹ نارے دی جواب جوش اس دل تو گورو اے کمپلیمنٹ یونین بی کمپلیمنٹ اے کمپلیمنٹ مطلب دا چی دا یونیورسل سیٹ نا تاسو دا اے سیٹ مکمل لری کئی باقی چی کم سا ایلیمنٹس پاتی شو هغه به زمون سرا اے کمپلیمنٹی نو دا اے سیٹ نا باہر تاسو لائنز راکا گئی چې مطلب دی له مونږه شیډ ورکو په دې کې ما هوریزنټل لاینز راښکو ده دا اوس مونږ ته اے کمپلیمنٹ ښایي مطلب اے سیټ والا ایلیمنټس په کې نه دي شامل د اے نه علاوه چې څومره ایلیمنټس دي نو هغه زما سره په جواب کې شامل دي دا اے کمپلیمنٹ ده اس دا بی کمپلیمنٹ دا پارا دا بی سیٹ نا باہر لائنز راکا گئی چی دا بی سیٹ ایلیمنٹس پکی نئی او نور باقی ایلیمنٹس با زمانگ سا دا بی کمپلیمنٹ جوابی نو پا دیکی با منگا ورٹیکل لائنز راکا گو خوب دا بی سیٹ نا باہر دا بی سیٹ دا نبا لائنز نراکا گو او باہر چی سمر ایریا دا دا یونیورسل سیٹ یا دا اے سیٹ نو پا آغی کی با منگا لائنز ورٹیکل لائنز ہم راخ کو دو اس کا تا سو گو ری دا دی دوانو پا مینز کی یونین دے نو دا یو طرف لائنز خو منگتا دا اے کمپلیمنٹ آنسر خو دو دا بل طرف لائنز منگتا دا بی کمپلیمنٹ آنسر خو دو چی کل یونین منگا اخلو نو پا یونین کی کدا یو سائیڈ والا جوابی کرا بل سائیڈ والا جواب ایلیمنٹس دی اگر ټول زمون سره شاملی مطلب کده اے کمپلیمنٹ ایلیمنٹس دی او کده بی کمپلیمنٹ نا کم ایلیمنٹس جواب کی جوړ شوی هغه ټول به زمون سره په یونین کې بیا شاملی نو تاسو کو ګورئ نور په هر زیبانه یا هوریزنٹل یا ورټیکل لائن شتا خو علاوه د 3 4 نه چې په 3 4 باندې نو هوریزنٹل لائن شتا او نه پی ورٹیکل لائن شتا نو دا 3 4 زمون سره په انسر کې نه ده شامل او د دې نه علاوه چې سمرا ایلیمنٹس دي کاغه 1 2 5 6 اینڈ 7 دا زمون سره دا اے کمپلیمنٹ یونین بی کمپلیمنٹ انسر شو نو تاسو وګورئ 1 2 5 6 7 1 2 5 6 7
دا د ډیمارګن سیکنډ لا ده چې دا هم زمون سره برابر ثابت شو. اوس یو کوېسچن ستاسو سره بل هم په ډیمارګن لاز باندې درکړی دی، دغه به هم مونږ سالف کړو او تاسو ته به په وین ډایګرام باندې مکمل کمانډ حاصل شي. دا کوېسچن به بیا تاسو په خپله سالف کولی شئ، خو لازمي خبره ده چې تاسو په خپله ټرای وکړئ بار بار، نو البته تاسو بیا ډیمارګن لاز سالف کولی شئ. کوېسچن نمبر 5 به مونږ وکړو. کوېسچن نمبر 5 کې وایي یونیورسل سیټ تاسو له درکړی دی اے بی سی ڈی ای ایف جی، او اے سیٹ یې درکړی دی اے بی سی، او بی سیٹ سی ڈی ای. مونږ ته معلومول دي، ویریفای کول دي ډیمارګنز لاز، ویریفای ډیمارګنز لاز. ډیمارګن لاز اوس چې مونږه کوم کوېسچن وکړو په دغه کې هم مونږه ډیمارګن لاز پرو کړو. اوس دلته دوباره هم پرو کوو. اول به تاسو ایلیمنټس په صحیح طریقه باندې ولیکئ. ریکټینګل به مونږ ته یونیورسل سیټ ښایي. په دې کې به دوه سرکلز ډرا کوي. یو سرکل به مونږ ته سیټ اے ښایي او بل به مونږ ته سیټ بی ښایي. د ټولو نه اول د اے او د بی چې کوم کامن ایریا ده په دې کې د اے او بی سیټ کامن ایلیمنټس ولیکئ. نو اے او بی سیټ کې ستاسو سره سی سی، صرف یو ایلیمنټ کامن دی سی. بیا په اے کې سی خو ولیکلی شو، د سی نه علاوه که نور ایلیمنټس پاتې نو هغه هم لیکو. نو اے او بی زمونږ سره شته دی، نو اے او بی. په بی کې د سی نه علاوه، نو په بی کې د سی نه علاوه ډی ای شته، نو هغه به دلته تاسو ولیکئ. اوس دا کوم ایلیمنټس چې مونږ ولیکل دا په یونیورسل سیټ کې هم ولیکلی شو، ځکه چې دا دواړه سیټس ستاسو سره په یونیورسل سیټس کې دننه دي. نو په دې کې زموږ سره اے بی سی ڈی ای دا ولیکلی شو، اے بی سی ڈی ای. خو ایف جی پاتې دي، نو ایف جی دلتا ولیکئ. په یونیورسل سیټ کې ولیکئ، د دې سیټس نه بهر، د اے بی سیټ نه بهر به دا ولیکئ. اوس ډیمارګن لاز اولنۍ لاز موږ سره داسې ده چې اے یونین بی هول کمپلیمنٹ از ایکول ټو اے کمپلیمنٹ انټرسیکشن بی کمپلیمنٹ. دا پرو کول دي. اے یونین بی مطلب چې داسې یو سیټ مونږ معلوم کړو چې په هغه کې د اے ټول ایلیمنټس هم وي، د بی ټول ایلیمنټس پکې هم وي، نو هغه به زموږ سره اے یونین بی شي. بیا هول کمپلیمنٹ مطلب دا چې د یونیورسل سیټ نه د اے یونین بی سبټریکټ کوي، لری کوي تیخ، نو اے یونین بی خو زموږ سره دا حصہ کدا زدی سے ہائی لائٹ کم، دا به زموږ سره اے یونین بی. نو دا چې د یونیورسل سیټ نه مونږ دا ایلیمنټس لرو کو، نو دا دینه علاوه چې کم ایلیمنټس پاتې شو په هغه کې زدا سي شیډ نا زمونږ سره دا جواب والا حصہ وي. په دې کې چې هر سو ایلیمنټس لیکلي هغه به زمونږ سره اے یونین بی هول کمپلیمنٹ. نو په شیډ ایریا کې زمونږ سره صرف ایف او جی
دا لیکلی نو دا اے یونین بی هول کمپلیمنٹ زمنگ سا اف او جی دا دو ایلیمنٹس پکی دی دا آنسر شو رائٹ ہینڈ سائڈ دا پارا دو سرکلز یو با اے سیٹ ظاہر ہے بل با بی سیٹ ریکٹینگل با یونیورسل سیٹ پدے کے تاسو سی ولی کئی دے کے با اے او بی ولی کئی دے کے ڈی او ای ولی کئی او دا ایف اینڈ جی اے کمپلیمنٹ اے کمپلیمنٹ مطلب دا چی یونیورسل سیٹ نمانگا اے سیٹ سبٹریک کو او کم ایلیمنٹس پاتی کی گی پا یونیورسل کے ہاغا با زمان سرا جوابی نو دا اے نا باہر شیڈ ور کئی لائنز راک آگئی کاغا پا بی سیٹ بانی راضی ہم دا غم زمان سپا جواب کی شامل لی خدا اے سیٹ نا دن نا با لائنز نا راک آگئی دا زمان سا اے کمپلیمنٹ شو اس بی کمپلیمنٹ نو دا بی نا باہر دا منگا ورٹیکل لائنز راک آگئی نو بی کمپلیمنٹ دا پارا با زو ہوریزنٹل لائنز راک آگم دا سی خدا دا بی سیٹ نا باہر پا بی سیٹ کے در نا باوس لائن نا راکا گو دا زمان سا دا دویم طرف لائنز چی منگا راک کو دو دا دا بی کمپلیمنٹ دا پارشو اس دا اے کمپلیمنٹ او دا بی کمپلیمنٹ پا مینس کے انٹرسیکشن دے نو دا اے کمپلیمنٹ دا پارا منگا ورٹیکل لائنز راک کلی دی او دا بی کمپلیمنٹ دا پارا منگا ہوریزنٹل لائنز راک کلی دی نو دا دوانو انٹرسیکشن چی دا یو سائیڈ لائنز او دا بل سائیڈ لائن دوانت سائیڈونو لائنز پا کم زیبانی موجودی نو حقا بزا منگ سرا پا آنسر کی شاملی نو دا دوانا سائیڈونو لائنز دا ایف جی پا دیبانی خودل تا نور ایلیمنٹس نیشتا کدل تا نور ایلیمنٹس وی پا دی یونیورسل سلٹ کنو آغا بان زمین سا پا آنسر کی شامل وی خو پا دی انٹرسیکشن والا حصہ کی زمین سا صرف دا ایف دے او دل تا دا جی نو تا صبح اے کمپلیمنٹ انٹرسیکشن بی کمپلیمنٹ جواب بولی کہ ایف اینڈ جی نو دا ستاو سرا دا دوانا سائیڈونو نا یو شان جواب جوڑ شو دا زمان سرا برابر دی ہنس پروڈ بیارا دی دوے ملا اے انٹرسیکشن بی ہول کمپلیمنٹ ایکول ٹو اے کمپلیمنٹ یونین بی کمپلیمنٹ دو سرکلز راکا گئی دا با اے ظاہر ہے دا بی دا یونیورسل سیٹ دیکھ سی ولی کئی دیکھ ڈی ولی کئی دیکھ ای دا اے او بی او دا ایف اینڈ جی اس تا سو دا اے انٹرسیکشن بی ہول کمپلیمنٹ مطلب دا چی دا اے او دا بی کم کامن ایلیمنٹس دی ہاگا دا یونیورسل سیٹ نا لری کئی نو یونیورسل کی چی کم پاتی شو ایلیمنٹ ہاگا با زمان سر جوابی دا دے دا پار اے انٹرسیکشن بی پا اے او بی کے انٹرسیکشن زمان سر دا سی دا سی ایلیمنٹ صرف زمان سر جواب دے دا اے انٹرسیکشن بی جواب زمان سر پا سیٹ کے با صرف دا سی ایلیمنٹ دی اس دا دے کمپلیمنٹ نو مطلب دا چی دا سی ایلیمنٹ دا دینا لرکا نو باقی چی سمر ایلیمنٹس پاتی شو آغاز زمان سر جواب دے نو دا دے کامن ایریانا علاوہ بمنگا شیڈ ورکو صرف دا کامن ایریا دا اے او دا بی دیکھے با شیڈ نور کو باقی چی سمر ایریا دا آغا تاسو شیڈ کئی دا غزمان سرا آنسر دے
د سی نه علاوه نور ټول ایلیمنټس زما سره په انسر کې شامل دي. نو دا به اے انټرسیکشن بی کمپلیمنٹ از ایکول ٹو پدې کې اے بی ڈی ای ایف جی دا ایلیمنٹ شو دا زمونږ سره د اے انټرسیکشن بی هول کمپلیمنٹ د پارا انسر شو. اوس ګورو د دې رائٹ ہینڈ سائڈ دغه دپاره به هم تاسو یو ریکټینګل پر ریکټینګل کې به دوه سرکلز چې یو به اے سیټ ظاهروي یو به بی سیټ ظاهروي. ریکټینګل به مونږ ته یونیورسل سیټ ظاهروي. په دې کامن ایریا کې سی ولیکئ په اے کې ورسره اے بی او په دې کې ڈی ای او بهر په دې کې ایف او جی هم ولیکئ. دا یوه پیره چې مونږ د ایلیمنټس دا زګونه معلوم کړو نو بیا دوباره چې بل کوېسچن دپاره لیکو نو دغه ایلیمنټس هغه خپل خپل ځای ته رسو نو بیا پکې د سوچ کولو ضرورت نه هو د دې نه بس ایلیمنټس په دغه انداز ولیکه صرف لاینز راښکودل به اوس زمونږ دپاره مختلف طریقه دي. اے کمپلیمنٹ یو ڈیفرنس اے یونیورسل سیٹ نا دا اے ایلیمنٹس چی لری شی نو دا اے نا علاوہ نور بتاسو شیٹ کئی دا اے نا بہر نو کاغا بی سیٹ دے او کاغا دا یونیورسل سیٹ حصہ دا دے نا بہر با لائنس اراک آگئی. بیا بی کمپلیمنٹ دا بی کمپلیمنٹ دا پارا با منگا ورٹیکل لائنز را کاغو مطلب دا بی نا باہر دا سیٹ بی سرکل چکم منگ را کلے دا دینا باہر ورٹیکل لائنز را کا گئی شیڈ ور کئی اس جواب با زمانگ سا چون کې د دې دواړو په مینس کې یونین دی نو د یونین مطلب دا که د یو سایډ لاین په هم راغلی په کوم ایلیمنټس باندې نو هغه زموږ سره په آنسر کې شامل دي. په دې کې صرف دا سی داسې دی چې په دې باندې نه هوریزنټل لاین شته او نه پی ورټیکل لاین شته نو د دې نه علاوه چې نور څومره ایلیمنټس دي هغه زموږ سره په آنسر کې شامل دي. نو دا به ستاسو سره اے کمپلیمنٹ یونین B complement A B D E F G دا شو او A B D E F G در دې انسر هم دی دا هغه هم دی د دوانو زمنګ سره دا انسر جوړ شو hence proved. نن د پاره دا پورا دا ویډیوز لازمن لائک کئ او چینل پشتو ٹیوٹر سبسکرائب کئ. تھینکس ا لاٹ.